نه نه هغه پښتون دی مړه ذاتي هلته اوسېږي انډیا کې قادر خان شاندلي دي. بسم الله الرحمن الرحیم. نن زمونږه SCT سمارټ سرکل ټریډینګ کلاس 3 او دې کې مونږه SMC شروع کړې ده. په تیر شوي کلاس کې مونږه کینډل ټو کینډل پل بیک خبره وکړه. نو ورپسې ننني کلاس کې به وایلټ پل بیک به مونږه څنګه معلومو، په دې به لږ ډیټیل سره ډسکشن کوو او بیا به پریکټیکل مارکیټ کې هم کار کوو. نو شروع کوو وایلټ پل بیک باندې چې وایلټ پل بیک څه ته ویل کیږي. ټیک دی، تاسو به مونږ سره چې کله مونږه د پل بیک خبره کوو، زما مطلب د پل بیک سره څه دی، اول خو لږ په دې ځان پوه کړئ. دا سلایډونه زموږ د ټیچر دی مصر خان، او اجازه ترې را نه دی راکړې، خو بهرحال شیر به یې کوم د سره نو. ښه اوس دی خو ګورئ زموږ سره یو وي امپلس، په دې لږ ځان پوه کړئ، یو وي کریکشن. په دې باندې مونږ مخکې هم خبره کړې وه. کریکشن ته دویم نوم ریټریسمنټ هم وي. ریټریسمنټ بل ورته پل بیک وي، پل بیک. ٹھیک شو، دا ورته وي. اوس به تاسو وایئ چې د ریټریسمنټ څه مطلب دی او د پل بیک څه مطلب دی. ګورئ دا سمپل دیزې ته تاسو لږ وګورئ، تاسو به پرې لږ پوه شئ. کله چې مارکیټ په ډي ټي موډ کې وي، ډاون ټرینډ موډ کې وي، صحیح دی، ډاون ټرینډ کې، نو مارکیټ چونکې ډاون ټرینډ مطلب دا دی چې دی په ښکته باندې ځي، نو لہذا کله چې مارکیټ ویوز همیشه دپاره دوه حصې وي، ټرفټ او کرسټ چې ورته موږ وایو، صحیح دی. نو مارکیټ چې کله د مارکیټ په ټرینډ ډایرکشن کې ځي، دې ایریا ته مونږ امپلس وایو. امپلس یو ورته امپلس وایي، د دې بل نوم هم دی، دې ته ایکسپینشن هم وایي، چې مارکیټ بل ډایرکشن کې ایکسپینشن وکړه. لکه څنګه چې دلته دا اوس یو ډاون ټرینډ روان دی، ټیک دی، داسې صحیح شو. نو دلته چې دی دا زموږ سره امپلس شو. اوس دا وګورئ، دا ځای چې دی دا هم زموږ سره امپلس شو، دا سیکنډ امپلس او دا تھرډ امپلس، ټیک دی. کله چې امپلس وشي، د امپلس نه بعد زموږ سره پل بیک راځي. زه به ورته شارټ ووایم، کریکشن به راځي، پی بي به راځي. امپلس لانګ هم کیدی شي، شارټ هم کیدی شي، دا ډیپینډ کوي په مارکیټ ټایمینګ باندې، نیوز باندې، بهرحال مارکیټ لیکویډیټي باندې. دې باندې بیا خبرې کوو، ټیک شو. نو دلته کې که موږ وګورو دې ځای کې دا زموږ سره مارکیټ امپلس شو، دا زموږ سره امپلس دی، دا زموږ سره امپلس دی. مارکیټ چې کله بیا ډاون ټرینډ کې دی، اپ ټرینډ کې لږ موو کوي، لږ مارکیټ خپل کریکشن کوي، لږ پولینګ کوي، دې ته مونږ بیا کریکشن وایو دې ایریا ته. سی مطلب کریکشن. اوس دا کریکشن دی زموږ سره. نو دلته وګوره، دا امپلس شو، مارکیټ چې کله ډاون ټرینډ کې وي، صحیح دی، نو دا اپ سایډ ته به کریکشن کیږي، اپ سایډ ته دا کریکشن دی، دا کریکشن دی، او ډاون سایډ ته به امپلس کیږي یا به ایکسپینشن کیږي. دلته کې اوس وګورئ، دلته بریک اف سټرکچر راغلی، یا چاک راغلی، چینج اف کریکټر راغلی دی، ټیک دی. نو مارکیټ چې دی ریورسل کړی، اوس مارکیټ اپ سایډ ته موومنټ کوي، اپ سایډ ته. نو چې مارکیټ په اپ ټرینډ کې دی، لږ په دې ځان پوه کړئ، د دې نه والا تر دې پورې په اپ ټرینډ کې دی. نو دلته کې به زموږ سره دا مارکیټ کې اوس چې مارکیټ په ډایرکشن کې کم مارکیټ ایکسپینشن کړی، کم ایریا ایکسپینشن کړی دی، دغه ته به اوس موږ امپلس وایو. او ډاون سایډ ته به مونږ مارکیټ چې کله ډاون سایډ ته کریکشن کوي، ته مونږ کریکشن وایو او ریټریسمنټ وایو. نو دا یاد ساتئ، په اپ ټرینډ کې به زموږ سره امپلس به اپ سایډ ته وي، او په ډاون ټرینډ کې به امپلس ډاون سایډ ته وي، او کریکشن به یعنی ریټریسمنټ به اپ سایډ ته وي په ډاون سایډ کې، اور په اپ سایډ کې به ډاون سایډ ته وي. مطلب کریکشن به مارکیټ دا اوس مارکیټ ګوره اپ ډاون روان دی، اپ ډاون روان دی. نو دلته کې دا زما سره امپلس، دا امپلس، دا امپلس، هایر هایر چې جوړیږي او هایر لو چې جوړیږي، نو دا موږ سره امپلس وي.
او دا چې کوم کریکشن کیږي لګ مارکیټ ډاون راغلی دلته ډاون راغلی دی دلته ډاون راغلی دا به زموږ سره کریکشن وي یا به ریټریسمنټ وي آی تھنک تاسو اوس په دې باندې پوه شوئ دې ته پول بیک هم وایي اوس به موږ ته څنګه پته لګي چې ویلډ پول بیک کم یو دی ګورو دې ډایګرام کې تاسو لاله ډې درکړي دي دا زموږ د ټیچر سلایډز دي صحیح دی زمانه دي زه به تاسو بیا پریکټیکل مارکیټ کې اوس مارکیټ ته به ځو چې ویلډ پول بیک څه ته دې نه مخکې لږ پریکټس کوو چې تاسو ته ایزي شي صحیح دی نو بهر حال اوس راځو مونږه یو اگزامپل در کومه دیکھو ګورئ دا مارکیټ داسې را روان دی ټیک شو ټیک دی دا مارکیټ داسې را روان دی ټیک شو مارکیټ دلته کې زموږ سره ډاون ټرند روان دی اوورال زموږ سره ډاون ټرند دی نو دا زما سره امپل شو دا 3 کینډل زما سره امپل شو دیز نه مارکیټ وس اپ موومنٹ کړی دی ټیک دی نو تر دې پورې چې د ټاپ پورې دا زما سره کریکشن شو موږ مارکیټ کریکشن کړی دی د کریکشن لپاره یا وایلټ پول بیک لپاره زموږ سره څه شرطونه لګ دا به تاسو نوٹ کړئ چې تاسو لږ آسان شي ګورئ ورته چې کله موږ د کریکشن خبره کوو چې مارکیټ پول وایلټ کریکشن کړی وایلټ پول بیک یې کړی دی سو نو دا لو کینډل به موږ ګورو لو کینډل د ټول نه ډاون کینډل زموږ سره ایم دی د دې ایم های بریک شوی دی نو مارکیټ پول بیک کړی بیا د دې ډاون نه دی بریک بلکې های بریک شوی دی نو مارکیټ پول بیک کړی نو دا زموږ سره پول بیک ایریا ده ټیک شو اوس دې ته وایلټ پول بیک وایي ولې چې کله مارکیټ ډاون ټرند کې وي او دا لاست کینډل چې کوم زموږ سره ریډ وي او دغه های زموږ سره خبرې کې کلرز میټر نه کوي به وروسته به دې باندې خبره کوو کلرز ډز ناٹ میټر های او لو چې اخیستلی کېږي ما تاسو ته مخکې ویلي ګوره دې سیټ ته زموږ سره د دې لو پروټیکټډ ده خو دې سیټ ته های چې کوم دی ایون د کینډل په باډي باندې د دې دا های چې دی هغه اخیستلی شوی دی نو لہذا دا اوس زموږ سره یو پول بیک دی دا یو کینډل هم پول بیک کېدی شو اوس دې کینډل ته وګورئ چونکې دا هم د ده های اخیستې ده جدا ایریا زموږ سره یو سټرانګ پول بیک یا وایلټ پول بیک دی که اوس مونږ راشو نو دا مارکیټ اوس راغلی بیا وګورئ مارکیټ چونکې بیا ډاون ټرین ایکسپینشن امپلس یې کړی دی ایکسپینشن یې کړی دی نو اوس لږ ځان په دې پوه کړئ بیا مارکیټ دلته انټرنل ریټریسمنټ کریکشن کړی دی خو دا یو وایلټ پول بیک نه دی ولې د وایلټ پول بیک دپاره به د لاس کینډل لو چې دا هغه به بریک کېږي لازم نو که تاسو وګورئ د دې کینډل لاس چې کوم دی ګوره دا لو ده او دا های ده او دې دوو کینډلو چې دی د دې ماسټر کینډل چې کوم لاس کینډل وي ماسټر کینډل د دې های نه ده بریک شوی نو چې های نه ده بریک شوی نه لو بریک شوی نه های بریک شوی نو دا انسایډ ما تاسو دا انسایډ پین بار کینډلز دي انسایډ کینډلز دي نو دیس از ناٹ ا وایلټ پول بیک دا اوس په پول بیک نه حسابېږي چې تاسو به څه کوئ تاسو به چونکې ډاون ټرینډ دی ګورئ دا به داسې راشي تاسو لکه اسان طریقه دا به زما سره داسې مومنټ وکړي دا راغی دا پول بیک شو دا به سیده راځي ګورئ ښه د دې خبره ختمه شوه لکه ولې خبره ختمه شوه چې زموږ سره دې های او لو نه ده اخیستی پوهېږئ که نه ها څه کوېشچنې کولی شئ ګورئ تاسو څه کوېشچن پکې شته انسایډ به مونږ همیشه د پاره سکیپ کوو ولې چې دلته بایرز او د سیلرز کمپیټیشن وي که نه بایرز دلته زموږ سره بایر نه دی هاوي ها که داسې چل شوی ګوره په دې باندې دې پوینټ ته ګوره که انکیس داسې چل شوی چې دلته بل کینډل جوړ شوی وی نو دا بیا څه شوی دا به یو وایلټ پول بیک وی او هغه بیا خو به لو والو لکه اوس مثال کې طور پر دلته کې موږ سره بل کینډل وی داسې راغی ریډ کینډل دی یا ګرین دی نو بیا به دا لو سیده دلته الوی دا پوینټ به شي لو خو به لو والو ټیک دی خو دلته چې دی دا به مونږ څه کوو د دې دا ټاپ نه دی دا ټاپ او دا ټاپ چې دی دې کینډلو چې دا کم زما سره ګرین کینډلې جوړې شوي دي ټیک دی ایون که دا ریډ هم جوړې شوي کلر ډز ناټ میټر صحیح دی که نه صحیح شو نو لحاظه دا زموږ سره وایلټ پول بیک نه دی نو په دې یو هغه کې چې زموږ سره وایلټ پول بیک هغه صرف دا ایریا ده ځکه چې د ایم کیک لیکویډیټي اخیستې ده اپ سایډ کې بیا د لیکویډیټي اخیستې ده کینډل ټو کینډل لیکویډیټي باندې پریشو کلاس کې موږ پریکټس هم کړی دی صحیح دی اوس ګورئ ورته بیا راځو بل مثال ته وګورئ جست بل اگزامپل ته لږ اگزامپل در کوم بیا پریکټیکل کلاس و تاسو بیا لږ پوهېږئ په مارکیټ کې دا کله مارکیټ سنیپ شاټس دی خو ګورئ دا زما سره مارکیټ بیا ډاون را روان دی ټیک شو اوس دې کینډل ته تاسو داسې وګورئ
لږ ځان وګورئ زموږ سره دا کینډل هاي چې دا بریک شوې ده دلته کې ما تاسو کلر میټر کوي نه نو دا زما سره یو وایلټ پول بیک دی دا ځای ګورئ ښه ولې موږ به کینډل ته ګورو چې دې کینډل چې کوم ګوره دې کینډل د ده لو بریک کړې ده دې کینډل د ده لو بریک کړی او هاي هم بریک کړی دی نو دا زموږ سره دا مارکیټ به دا سیده راشي او بیا به بره واپس لاړ شي ولې چې د دې کینډل زموږ سره څه شی شوی دی هاي بریک شوی دی دې کینډل دواړه کار کړي هم یې لو اخیستی ده هم یې هاي اخیستی نو پول بیک کار هم کړی دی او د ایکسپینشن کار هم کړی دی په دې پوه شوئ که نه اوس دا زموږ سره یو وایلټ پول بیک دی خو که ان کیس که مونږ دلته کې لږ وګورو دلته ما دا لیکلی دی this move also known as a corrective move because K candle high is taken by H دا H candle د دې high اخیستی دا هم ګورئ یو امپلس دی که color does not matter بیا هم درته وایم چې color does not matter دا خلکو SMC کې د ځان نه پلاران جوړ کړي دي او نه پوهېږي د ځان نه ویډیوګانې جوړې کړي دا اصلي ایګزیکټ رولز دا دي د SMC د وایکف یا د ایلیټس چې څونه بکس دي نو هغه کې دا څیزونه دي ټیک دی که نه دا زموږ ټیچر دی خان نو دا زیاتره هغه نه دا څیزونه موږ زده کړي ښه دی خو ګورئ نو لهذا اوس چې دی مونږ به راشو دیزې ته نو بیا دیزې ته لږ وګورئ یاره مړه دا ماوس ته ما نوی ماوس راوړه ها دا ما سره مارکیټ داسې راغی دا پول بیک شو بیا مارکیټ چې کوم دی دا زما سره پول بیک دی اوس به تاسو ګورئ دا زما سره دې مارکیټ دا لو شوه د دې کینډل او دا یې هاي شو نو د دې دواړو نه هاي لیکویډیټ شوې ده او نه لو لیکویډ نو لهذا دا به بیا سکیپ شي دا چې سکیپ شو نو سیده به ستا دا لاین راشي د ډاون سایډ ته به راشي اوس په دې پوه شوې که نه دا هغه پورې به تاسو دا خبره کوئ چې د ماسټر کینډل هاي یا لو نه بریک شوي نو موږ به سیده راځو نو دا به ته سکیپ شي دا انسایډ کینډل چې دا به ته سکیپ شي نو چې کله ته موږ بیا ډایګرام جوړو چې تاسو ته دا سیزونو د دې سیزونو پته وي چې کله موږ ریل مارکیټ کې کار کوو چې دا تاسو سم پرټه یاد کړي ها اوس ورته ګورئ بیا ورته ګورئ ګوره دا زما سره بیا مارکیټ داسې راغی ماړه یاره ما ته وي مې هغه راوړه ها مارکیټ داسې راغی ټیک شو ته پول بیک واخیستو اوس به مونږ څنګه ځو کټ کېدل نشته دلته دا د دې خبره ختمه ده نو لهذا مونږ به دې نه سیده لاړ شو د ټول نه لویسټ پوینټ زموږ سره دا دی دا به مونږ راوالو اوس به ګور دا لویسټ پوینټ دی دلته کې اوس لږ وګورئ دلته یو ډېر زیات امپورټنټ پوینټ دی دلته مونږ لیکلي دي چې دا زموږ سره یو وایلټ پول بیک دی ولې وایلټ پول بیک دی this is a violet pull back because lowest candle is U not H and U candle high taken out by B candle so this is a violet pull back was دا ډېر امپورټنټ دی یو یاد ساتئ کله چې یو دا زموږ سره ډاون مارکیټ راغی کله چې د دې کینډل دا یاد ساتئ د دې کینډل یو سایډ ته واخیستلی شي مطلب لوی واخیستله نو د موږ د مارکیټ لو چې دا هغه کنفرم شوه چې لو کنفرم شوه نو اوس زموږ سره ماسټر کینډل څه شی شو دا یو شو د ده خبره ختمه شوله او هلته چې هلته خو نه هاي اخیستې نه لو بریک کړې ده دلته خو نه ګوره نه لو هاي اخیستل شوی نه لو اخیستل شوی دی د وجې نه دې ماسټر کینډل شو د ده هاي او لو پروټیکټډ دی اوس دلته د دې یو کینډل چې دا هم د دغه ایچ په شانتې ده که نه خو د دې دا لو چې ده دا زموږ سره څه چل دی لو بریک شوی ده چې لو بریک شوی ده زموږ سره کنفرم لو زموږ سره دا شو اوس به مونږ دا کینډل حسابو د دې هاي ته به ګورو د دې هاي ته به نه ګورو د خبره ختمه شوه ځکه چې د لو بریک شوې ده ګوره یاد ساتئ چې کله زموږ سره د کینډل لو یا هاي بریک شي دغه خبره ختمه شي ټیک دی که نه په اپ ټرین او په ډاون ټرین کې صرف دغه یاد ساتئ ها لای مړه سبا یې رمار دغه خامخا راوړه ښه اوس دی خو ګورئ نو اوس زموږ سره ماسټر کینډل کوم یو دی دا زما سره ماسټر کینډل شو چې ماسټر کینډل دا دی نو لهذا د ده هاي او د ده لو دا ده اوس دا راته هاي بریک شوی ده که نه ده بریک شوی نو چې هاي بریک شو د ماسټر کینډل چې کله هاي بریک شو نو دا پول بیک دی زموږ سره ټیک دی ګورئ مارکیټ به دا په داسې طریقه باندې به ته چارټ ډرا کوې دا زما سره ډاون شو دا زما سره اپ شو سیده به راشي دا ډاون به راوالې او بیا به اپ لاړ شي او بیا به ډاون دا زما سره سټرکچر دی ډرا شو ټیک دی دلته دا کینډل وکړي څه کړې مونږه وایه